السلام علیکم ملګرو، ورلد کپ 2024 کې خراب پرفارمنس نه پس دا خبرونه ډیر زیات زیر گرد شو چې بابر اعظم په خپل کپتانی پریدی او کنه. بابر اعظم پریس کانفرنس کې یو صحافي ته پوسټ کړی دی چې خراب پرفارمنس خو لري د ساسو ټوټل ټیم شو کو د پاکستان ټیم، آیا کپتانی حواله سره د ستا څه خیال دی؟ بابر اعظم چې ولکم حیران کون جواب ورکړی دی، پاغه باندې تفصیلا خبره کوو. دینه علاوه بابر اعظم ول نور هم د خپل هر چې کوم کلیریفیکیشن دی هغه هم صحافیانو لکړی دی چې مطلب د پاکستان کرکټ ٹیم والے پٹی 20 ورلڈ کپ کی دمرا خراب پرفارمنس کو. تو بابر اعظم پر مکمل پریس کانفرنس باندې خبر رکھو، ویڈیو خپل هم مکمل گوری او مخ کی ملګرو سره ضرور شریک کی. جی بابر اعظم نے پریس کانفرنس کی یو صحافی تپوس کو چې د پاکستان کرکټ ټیم ډیر زیات خراب پرفارمنس ته د ستا په کپتانی باندې تنقید هم کیږي، سوالات په هم اوچتیږي، نو آیا دی ایونت نه پس ٹورنامنٹ نہ پس کپتانائی نہ بخپلا ریٹائرمنٹ اخلے کا دستہ سر آئے دا. بابر اعظم و لویلی چھ منم زمون ٹیم ڈیر خراب پرفارمنس کو، بیٹنگ ڈپارٹمنٹ ہم زمون فیل شوے دے کمپلیٹلی، بالنگ زمون بیام لگ ڈیر چلے دلے دے خو زمون بیٹسمینان ٹوٹل فیل شوی دی. اکا میڈل آرڈر دے اور کا ٹیل اینڈرز دی یا زمون ٹاپ آرڈرز دے نو مونگا مشکلات سر دو چار شوی یو. دا یو ایس اے خلاف اور دا انڈیا خلاف مونگا بیک ٹو بیک وکٹ پری وتی چھ اگے پریشر ڈیر زیات انکریز کو پیو اور کے دو وکٹ پری وتی دا یو ایس اے خلاف ہم اور دا انڈیا خلاف هم، چونکه د یو ایس ای میچ مونږ له وینو بایلل پکار. یو ایس ای میچ مونږ له ډیر غټ نقصان راکو، هغه مونږ غټل شو. هغه میچ خو د حارث رؤف چې کوم بالنګو 1 اور 15 رنزونه پاتیو چې هغه حارث رؤف ډیفند نک، بیا خبره سوپر اور ته لړه چې هغه کې امیر اتلس رنزونه ورکړي په سوپر اور کې، چې بیا د مونږه بیټسمنانو افتخار اور فخر زمان هغه چیس نکل. فخر زمان نوم کوته زکه او باسو چې په هغه سوپر اور کې فخر زمان یو بالم نو والے شاداب وخلیو اور افتخار وخلیو چې هغه میچ کم دی مونږه د یو ایس اے نه بایلو. که د یو ایس اے نه میچ پاکستان ګټلې وي نو پاکستان ته به نن مشکلات نو د سوپر ایټ سټیج له د کوالیفیکیشن د کپتانۍ حوالې سره بابر اعظم وی چې زه په خپل کپتانی نه پرېدم، پاغه باندې به زه سوچ کوم اور هر څه په پی سی بی باندې دي. مخکې هم زه پی سی بی د کپتانۍ نه لری کوم اور دوباره کپتان جوړ کوم، اوس په هم فیصله پی سی بی کوي. پاکستان کرکټ بورډ به فیصله کوي چې آیا غي ما کپتان برقرار ساتي که نه ما کپتانۍ نه سټیپ ډاون کوي او بل نوې کپتان راولي. مطلب بابر اعظم چې کوم دی د کپتانۍ ټول فیصلہ پا پاکستان کرکٹ بورڈ باندے پرے خیرہ. بابر اعظم اس ہم پا خپل باندے دا کپتانائی نا استفا نہ اخلی، دا ایک صفا پا خپل پریس کانفرنس کی ہوئی. سم رہا ہم دا بابر اعظم فینز دی یا دا پاکستان کرکٹ ٹیم فینز دی، دا بابر اعظم فینز دا پر خوشخبری دارا جگہ پا خپل کپتانی نا پری دی کہ پی سی بی سٹیپ ڈاؤن کو بل کپتانی را وسو دا براتلون کی ٹائم کے مونگلے پتہ لگی. اور پاکستان کرکٹ ٹیم فینز چی کم دی کم چی واڑی چی پاکستان میچی زو گٹی ٹیم نا دا مسائل اوزی، نو غی واڑی چی نوے کپتان راشی خو نوے کپتان برازی سو شاہین افریدی یا محمد رضوان، دلتے اوقات کوئسٹن ہوم ریس کی گئی، آیا رضوان یا شاہین افریدی دوبارہ کپتان جوڑے دے شی کنا رضوان ٹرائی کول پکار دی. شاداب خو پرفارمنس دغه رنگ دے، خود ٹیم کی زین نہ جڑے گی نو کپتانی خو ڈیر الوی خبر دا. نور دستا سو په خیال دا سے کم کھلاڑی دے چہ کپتانی قابل دے اور اغلا کپتانی ول کور پکار دی دا پاکستان کرکٹ ٹیم دا ٹی 20 اور دا او ڈی آئی. خپل رائے پا کمنٹ کے ضرور شریک کئی. والسلام.